اختر کلی موقدا چې موږ د یو بل سره پکې خپلې رشتې مضبوطې کړو. کلی موقع ده د چا سره چې دي ورانه ده په دې اختر کې ورسره څه کوه؟ روح ده. کلی موقع ده موته پکې د کلونو کلونو هغه ورانې او هغه جګړې او هغه پکې ختمولی شو. الله بر الله اجر راکړي. د کلی موقع ده چې موږ د خپلوانو ته پوس وکړو. مسافرو ته زه دا وایم ټولو ته ټلیفون کوئ. نن سبا خو ټلیفون دا نیټ چې راوتی دی نو څه دی پری او پری ټلیفون د دې خو کټ کې زموږ د ځوانان پراتی میلاوېږي. پری ټلیفون د چا بدی شي؟ زه خپل ځاني د ایمو او د ټلیفون نه چې په کېږي دا شینه نه استعمالوم. هی چرته مې دې استعمال کړي. یو پیر راته کور کې چا وایي چې دا ایمو راواچو دا ښیي دې باندې ټلیفون رابطه به کوو. چې ایمو مې راواچو څنګه خو ټولو ته خلکو ته میسیج لاړ شي چا سره زما نمبر وجو وي ایمو پکې شتي. او دومره بیا موقع نه میلاوي د ماته چې دا پروګرام زه بیا ډیلیټ کړم. والله ماته دومره موقع نه میلاوي ده. نو بیا مې هغه نیټ بند کړو چې نیټ مې بند کړو ټلیفون نه بند شو نو هغه مې ډایرکټ ډیلیټ کړو. پرې ټلیفون دی راشه اسیم پروتو شیخ صاحب ته پکې ټلیفون وکړو راشه. ټلیفون خو هغه ټلیفون دی چې ته په پیسو باندې پته دې ولګي. نو پرې ټلیفون ابولز مې دې ملګرو ته خبره کوله. یو کس راته ټلیفون وکړو غصه مې په دې ټلیفون باندې ګوته ښودې وه. نو ما یې یاره دا به چې سم ضرورت وي سخته به ټلیفون مې اوچت کړو. چې ما اوچت کړو ما سلام علیکم وي ځکه چې هغه د هغه ځینې سلام علیکم سره ونې نو ما ورته سلام علیکم ما دې به هغه وعلیکم السلام ونې ما ته ایمو دې کوله او کوبې بند کړو. ایمو دې کوله او کوبې شتک به یې راپسې بند کړو. کوله کې چې درویش کوم چې خبرې دې سره وکړو. نو نن سبا دا ایمو دا شینې مینې راوتلي چې په دې کې یو سړی د خپل تره تپوس نه کوي د ماما تپوس نه کوي د کاکا تپوس نه کوي د ترور تپوس نه کوي د بچو تپوس نه کوي. دا بیا سور بخیل سړی دی. نو ښکلی موقع ده چې موته دشمنیانې موته زړه کې چې څه دي یو بل ته هغه ختم کړو او زړونه یو بل ته صفا کړو. او دا به نه وي چې هغه یې نه کوي. اپریل کې هر څه کې ته خپل طرف نه خپل جمهوري ادا کړه. الله د اجر در کې حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو کس راغوي رسول الله زما خپلوان دي اصلهم ويقطعوني زه سره خپل ولیان ساتم خو هغوی نه ساتي. زه خپل ولی ساتم خو هغوی نه ساتي. او زه سره حکم غور سره بد کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی په دې خپلې طریقه اوسه. ته چې په دې کومه طریقې ته د هغوی په خولو کې خاورې او ایرې وراچوې. ولا یزال معک من الله ظهیر او الله د طرف نه تا سره مرسته کوونکی دی. ما دمت علی ذلک صبر ته په دې حال الله به دې مرسته کوي ته په دې حال اوسه. دا ورته پیغمبر ونه چې ها تا سره بد کی به ته ورسره هم بد کوو. ها تا سره رښتینی ساتي ته ورسره هم وساته. نه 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 ساتي تې ساته. بد کوي ته ورسره ته ورسره ښه کوه. دا ښکلی موقع ده چې موږ یو بل سره رشتې تازه کړو یو بل سره ملګرتیا تازه کړو یو بل خواله لاړ راشو. دغې شر اتمه خبره هغه دا ده ټولو ته زما دا نصیحت چې ګورې اختر دی خو درنو خلکو اختر څنګه دي درنو مؤمنانو هغه داسې اختر وي چې دوی پکې غریبانان نه هېروي. ستا بچی څومره خوشحاله دی او تا نه تاویږي را تاویږي د هغه یتیمانانو سوچ وکړه کنه چې پلار یې نشتي. ستا ښځه څومره خوشحاله ده او نکریزې لګولې ده او نوي نوي کپړې او خوشحالیانې هغه ښځې غریبې سوچ وکړه کونډه چې ناسته ده هغه خاوند یې چې مړه شوی دی او هغه خاوند چې طلاقه کړې ده غریبه ناسته ده هغه ته پوسي وکړه کنه. نو زما ټولو ته د زړه نه دا نصیحت دی چې په دې اختر په دې موقع کې او د خوشحالو په دې موقع کې غریبانان
غریبانه یې نه کوي. که مو ته په زمه دا خبره لازم کو چې زه خپل بچو له سره وړم، اسی خو زه کور ته راوړم کړی یو بچو له دوه درې سوټونه می راغستې دي، خو کې چې کم غریب دی د هغې دوه بچي دي هغې له سره م روانه. دغه شان بیا تم دا کار وکړي، ټیم وکړي، ټیم وکړي، ټیم وکړي، او موږ ټول داسې وکړو یو یو کور هغه موږ د ځان سره د خپلو بچو د سره د هغوی د ماشومانانو کارونه وکړو، خپلې ښځې له جوړه راوړو دوه راوړو هغې له سره م راوړو، نو کم غریب به پاتې شي. که موږ هر یو دا جذبه ولرو، دا شرط پکې دا دی چې د هر یو دا جذبه وي نو غریب به پاتې شي. خو موږ ته دغه سوچ نشته، نو دغه یې هېر نه کوي. غریبانان غریبانان یې هېر نه کوي. ښه، نهمه خبره دا ده، بعض خلک وایي ویجي د خوشحالۍ موسم دی، نو زه وایم دا صحیح ده، د خوشحالۍ موسم دی، خو دې مطلب خو دا نه دی چې څه چې کوي هغه کوه، نو د حرامو نه به ځان لرې ساتي. خوشحالي ده خو د شریعت په حدودو کې دننه. لکه زنانه چې په دغه ورځ باندې په بازارونو کې ګرځي په بدو حالاتو سره، ده ناروا دي. دغه شان کورونو کې چې خلک راجمع شي، دا ګوره اهمه خبره ته ذکر کوم، کورونو کې خپلوان راجمع شي، هلکان او جنکۍ یو ځای شي، هغه چې هغوی یو بل سره داسې نه شي کېناستی، دا حرام دي ګوره. او دا اوس لري جیو اختر د خپلوان به یوځای کېږي، موږ منو چې اختر د خپلوان به یوځای کېږي، خو په دې طریقې سره خو نه. یا د اختر په منځ کې څومره ګڼئ؟ ماسپخین منځ کې بیا څوک نه، مازیګر کې څوک نه، ماښام کې بیا نه، بیا اوده پراچې، بیا د شپې راپاسې او ټنګ ټکور مجلسونه او ټوله ټوله شپه کېنه او ګپ شپ وایو، په ګپ مجلسونو کې دروغ او غیبتونه او حرام کارونه، د دې لپاره خو اختر نه دی. خوشحالی وکړه، دا ته موږ وایو خوشحالی وکړه، خو د شریعت په حدودو کې، د شریعت په حدودو کې دننه. د سویو مسلو د نهمو، ښه، په دې کې یو بله خبره، د اختر په ورځ چې کوم ناروا کارونه دغه یو خو د حرامو نه به ځان لرې ساتي. که بعض سړي به کیسې چېرې کوي ګیره وخوروي په دغه ورځ، ګوره الله د باندې خوشحالي ورځ راوسته او تاسې چل وکړو، تا حرام کار وکړو. پردی زنانه د هغوی سره لاسونه میلاوهل او د هغوی د پردو سړو سره یو ځای کېدل، لکه څنګه چې لږ ساعت مخکې ورته ما اشاره وکړه. دغه شان په دغه ورځ اسراف، مال ډېر زیات لګول، په غلطو طریقو سره لګول، په ناروا طریقو سره لګول، په دغه ورځ باندې ناروا لوبې کول، جواریانی کول، حرام دي. ها، بعض خلک څه چل کوي، په دغه ورځ باندې قبرونو ته ځي، وي د اختر د ورځ د خاص د قبرونو د زیارت لپاره دا بدعت دی. د قبرونو زیارت جایز دی، بلکې مستحب دی او سنت دی، د دې لپاره چې آخرت رایت شي او د مړو دپاره دعاګانې وغواړي، خو وخت به ورنه خاص کړي. نو د اختر شپه بعض خلک د عبادتو دپاره شوګیری، دا بدعت دی. دشان د اختر په ورځ یو عبادت خاص کول چې شریعت نه خاص کړی، د ناروا ده. دغشان قبرونو ته تله چې بهی جي دا دې ورځې پورې خاص دي، دا بدعت او ناروا کار دی. لسمه خبره او آخرنۍ به ذکر کړو، ټولو مسلمانانو ته دا وایمه، یاده کوي دا خبره، اختر د چا دی؟ تاسو ته دا په دشتي اصل، اختر د هغه چا دی چې په دې میاشت کې نیکیانې ګټلي، د دوی حقیقي اختر دی. اختر ګوره دا نه دی چې ما نوي کپړې اچولي دي، اختر صرف دا نه دی چې ما غسل کړی ده او ما خوشبو لګولې ده. اختر هغه اختر دی چې تا په کې پروژه کې الله راضي کړی ده او خوشحاله یې. اختر د هغه خلکو اختر دی چې ډېر ډېر ختمونه کړي دي په دې مبارکه میاشت کې. اختر د هغه خلکو اختر دی چې په دې میاشت کې تجود او قیام او دعاګانې او ذکر او اذکار هغې کړي دي، محنت او کوشش کړی په دې میاشت کې. اختر د هغوی دی، دوی له پکار چې خوشحاله شي، د دوی صحیح حقدار دي د خوشحالۍ. یو سړی به د ګناهونو ګوډی یو میاشت به ټوله په ګناهونو کې تیره کړي، څه به خوشحاله شي؟ دی خوشحالي اخر دی په څه باندې کوي؟ نو دا زما اخرنۍ خبره شوه، لسمه، چې وایي اختر د هغه چا دی چې چا عبادتونه کړي دي، چې څوک
الله تنیج دی شوی دی پا دی میشک چی سوک اللہ تنیج دی شوی دی پا دی میشک اللہ رازی کرده اختر دوی اختر دی